عرف محسوس کی استعمالیږي هغه دی ویني دې او دلالت په غایب کې الکه د غر نه به واوړي نو هلته به یو چینی نو هلته به ګوره اخر ولاړې نو حکم تلاش پکې اشباح او نظائر به ولا ګورې او دا کار د مجتهد دی شهاده به ایثاره چې بيد ام سلیم حدیث اورید و نزیبه انا بیت لیلۃ الحسب و ذکر محسب کی نزول کوي حضور مبارک په نفر اخیر کې راغلی فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیه ومن تاخر فلا اثم علیه لمن اتقى هغه په تاخر عمل کړ اوس خلق ټول مخکې راځي ځکه چې تنګي ډېر کم پاتې کېږي دویم نفر یو چې میل کې داسې ډبه شانتې ده نو زه ورختم او هغوی کوزېدو یا هغوی کوزېده زه کوزېدم او هغوی راختم چې لار شی که نه تپوس کېدم نه مسجد الاجابه کوم ځای دی مسجد الاجابه اوس هم شته نو دغه ځای د حضور د نزولو دغه ځای کې هغې خیمې لکې کړې او واپسې کې هم دغه ځای کې مازدیګر او ماښام ماسخوتن لمونځ یې وکړه په جمع او بیا ماسخوتن نه پس طواف یې وکړو بیا اسلام دی نو تپوس کې مسجد الاجابه کوم ځای دی مسجد الاجابه د ترکو د زمانې دی نو دغه د نبی کریم ځای دی خو عام خلک هغه نه پېژني چې داسې عالم د اثار وي د احادیث او د مکې باشندی هغه به یې درته ښایي سړک سره متصل دی نزول سنت نه دی حضور مبارک پړاو ځکه پکې نزول وکړي چې تلل مدینې ته ثاني مدینې ته تلل داسې دا محسب هم په هغه لار کې دا خلک چې دی ویلي دي که نه دې کې به څوک کوزېده لږ ځای دی او د دنیا حاجیانې شل پنځه لکه که دا رکن وي یا شرط وی پکې ټول مکې ټول مکه کې خلک نه ځایږي هغه ځای کې به څنګه ځای ده نو څوک نه محسب پېژني نه څوک کوي کنه غوره دی تبلیغي بزرګانو سره لاس چې کوم مشران یې ولته پاتې هغوی ته دا ټول ځای نه معلوم ابن عباس هم دا وایي خدا چې ابو بکر عمر صاحب به دغه ځای کې نزول کاو علما اکثر مستحب لیکي خو پاکان خلک که چاته معلومي او پیدل حج کوي نو به یې کولی شي یعنې په سرلو خو هلته نه شي کېدی نه هلته ټول خلک ځای کې او لږ ځای دی سمه زیتوا چې راځي به زیتوا کې به نزول کې او چې زین محسب کې به نزول کې ابن عمر به دا کو چې زیتوا کې به شپه تېروله سار کې و حرم ته ننوت او چې تو به نو په محسب کې به آرام وکړو نو بیا به تو مدینې ته دا دواړه اوس څوک نه کوي نه پېژني او دواړه ښاریو کې دننه دي اوس شابه زیتوا مغرب جانب ته دی او محسب شمال طرف ته د مکې مکرمه
الموسم بعض التجارة أيام الموسم والبيع في أسواق الجاهلية تجارت دفار بنزي خکان سے تجارتو کے پس حجنا انو خیر دے اواغ بازارونو کی چکم جی کی جاہلیت کی منڈے لگے دے اگا منڈے اس نشتا نام میلے وی دلتا میلا بے او دلتا میلا دا حج پا ترتیب با میلے لگے دے اللہ لکہ دا یوم اتوار یا یوم جمعہ چی لگی ختم شیو دے اس مستقل دکانونا دے طول خار دا مکی بازارونا دے مینا کی بازارونا مزدلفہ خود شپیوی علتا نشت عرفات کے روزوی و بازینو کی عارضی دکانونا لگی دلے ہے او مینا کی بازارونا جوڑے لیکن مینا کی ددری رزی دا خانے وی تارونا دا مختلف سیزونا محکمی وی تھولے اسپتالونا دی مڑی دیر کی شام باب الابدلاج من المحسب محسب کے چاراموں کے لدشپے روزتے ذکر نبی کریم انتظما حام نفس ما فتن منزموں کے محسب کے نبیلار بیت اللہ تتوافیوں کا بیراغ فتیارہ کی تروت سبان مخی انا فلقیناہ مدلجان من فتیارہ کی ورسیدو في فلان كذا تزامنا لك بسم الله الرحمن الرحيم باب العمرة باب وجوب العمرة وفضلها عمرة فرض غني ذكر وجوب معناها فرض فرض دو فضيلة امرأة وقال ابن عمر ليس أحد إلا عليه وعليه حجة وعمرة فارشا يو حج عمره وقال ابن عباس إنها لقرينتها في كتاب الله حتى رفضي عمرة ذكر كذا واتم الحج والعمرة إلا او احناف فتواجب بيبستي قولك مشهور سنت نا واجب دا عمره او دا نور ورطا فرض وی منگوی عمره خود حج پشانا نا پا اتفاق دا امت خودای پینزار کانا ویلی رسول اللہ نا عمره خود پارکانا دا اسلام کنا داخلہ کرے اس سوال دا ہے چی قرآن شریف کی حکم دے واتم الحج والعمرة للہ فکار دا چی فرض چی لکا خودای وی پورے کے شان مرشاد سبھی مراد اتمام بعد الشروع دا چی شروع دے کرنو پورے کوت لازمان نفل بشروع حکم دے عملا درے امری کردی دی او ارادتن سلور کردی دی حدیبی لتد عمری پنیتا واپس چو بے بلکہ اللہ عمرت القضی اکڑا بے دا جیرانی کردی بے حج ترہ کردی نو صبح یادی دو مستقل خطبہ کردی سوک دری یادی زکا عملان دری کردی یو حج ترو دا دو مستقل اور سوک چی سلور یادی نو غیر آدم ورسر حساب ہے انا دری پا ذوالقیدی کی شوی دی یو دا حج ترہ شوی انا یو شی بسنتی و ابن عمر ورسا بیدات پای دا فقیه و دا مجتہد شان دراوی پشانی اگا پویگی پارسا امام ابو حنیفہ اگر اشعار تا بیدات پی نو دا خلق اقلو تا بیدات پی لکا دل تا گورا باب کم ہے تمر نبی صلی اللہ عروہ ابن زبیر وی دا مجاہد وی زوی عروہ ابن زبیر جماعت تمنا ہوتا عبداللہ ابن عمر ماستو حجرے دا عائشت داخل روالے دا او خلق منزونا کول لصلاة دحا پا مسجد کے ما ورطوی قربان دا سنگا مسکی فقال بدعا دا بدعت تے صلاة الضحى قولا وعمل ثابت تے ورتے سوئے لیکن تی خلق پکے غلو شور خلق تی اشپگمون شور جوڑ کو طول خلق با بیاران پا جماعت کی بے منزنہ کو رداف طریقہ خو صحابونا را کرے نو نبی کریم کرے ردا بیدات تے نو امام ابو حنیفہ چی شعارتا بیدات پیلو خلق پکے غلو کرے وا اگر اک بے خود بے دمرو چی واز دیتا بچاڑے ورسیدہ او پیدل مزلے نو چې کوفینا به مکی ته تنو اوخ په خوار شو چنجي به پکې لګېدلې دا خو بدعت دی نو که یو شی ثابت په سنت کې او خلک پکې غلو شروع کې عالم منع کولی امام مالک چې ماته شپږ د شوال ته بدعت وایي کنه شپږ د شوال په صحیح حدیث کې راغلی ابن عمر سے دې ته بدعت وایي خلک به زیارت ته ورتل د امام مالک سے زمانہ کې ډېر دا بدعت دی دا تا چاوی چار مانگنا پس ورده
ابن عمر سے بچ سفر لتن و سلام لبورا رہے آچے براغ نصف سلام لبورا رہے ہر مانزن پس و ہر دغن پس لکو سم خلق دی دمرا گانا جوڑے شی یوزل پا ابل کا پاختر کی ہوا کہ کسان مرشو دا سلام پا دے گانا جوڑا شو زدہ یار کلک لینے شو و خلق غلوگ گئے نہ درود شریف پدار دے نہ رسی خامخا سلام تا مورد کی گانا کہ نشاط کی طبیعت کی گانا پا آرام نہ بے ورش نو خلق ارمانزنا پس دا سے روانو سے پلارے دیری بندی کری کہ خلقو چٹیل لانش نو پا دا سے تیل لوانش پاکی سلوکی سے کسان مرش آگا مستحب بسکر کہ مرک تا ورسی درائی مرک شریعت کے حکومت ورطویلی شراب دا سے مکا ہے حرام سلام پر جائے کہ درود شریف آئے نبی کریم تخلیہ رسے ملائکی رسے بعد خلق غلو شروع کی نوزک اللہ سلام ننو وردم لیکن سی بینم خلق دم رکام دی بے طریقے انا پوئے اور بعد خلق کتاب بونی سیالتا بولا دی جان سر باتون کتاب دوتی یعنی کہ دار تک جاری سورت یاسین شروع کیا دلائل خیرات ملا فشا لی دغ شروع کی درود شریف کتاب ورسرک اور دی فقہا مجیبہ کار کرے دے شریلیات ملو چلتی مولا دیری لکلی چودری گیا اور دی تابوئے یولویا دا دو پاروں کو درود شریف ذکر کرے دے لکہ دیکھتا نگو رہے چاہتا خلق بانے نور تکلیف راولے نماز قمع خلق کی تردین اولی نو خلق و سلار بندے نا سلام ہوا یا صلاة و سلام علیکہ یا رسول بزدہ جانا بنا جوڑے گا نا اکثر دے نا پوئی و دا قمع خلق شیخان خلق دے دا دیانا دا وجنا جانا جوڑے کتابونا بورسا رہے حلقہ والی خلق تا تکلیف بسا تاکہ چاہ اولی دلتا بخفل پیشے کتاب خلق کرکے خلق تا تکلیف رسا دی کتاب بینی اولی و چاہتا سڑی بسویلی نشی اور این خلق سر سختی نکی خلق توی زی ادرے گئے ما فقہ مقالی کتابونی نیولی ناس کہنا کہ دا کتاب فرق دے کو سنت تدار تچاویلیو دا شیخ مولا ویلی دی پیر بابا انا پیر بابا دی ہوا نا دا سنت تی نا فرق دی نا واجب دی نا مصاب دی پیرانو گنانا کرے دا دلائل خیرات مولا انا کہ دا تاسو حج کرے دی شرطا دی دلیم دی کتاب بونو سنائے کلوی درود شریفون ذکر کرے دی مصنوعی انا کہ مختصر درود شریف ہوا یوزق کنونو خلق تا تکلیف نہیں دیکھینا جدا جدا جماعت کے ہویا یو دیکھ کینا خفا مدہ وظیفہ کوا درود شریف وایا انتا ولی دے خلق باندے گنا رہا لیکن سار وقتی دا بیداتیان پا زور ذکر شروع کی پلو فکرو کی دا ولی کہا دی والی خلق دا ذکر نا منع کرن نا ذکر نا دے منع کرو نا دے چگڑو نا دے منع کرو چگڑے موا پلو ذکر کسے لگے کینا جماعت کی کوا ذکر خودے حکون نا دے دا دین بدنامی دا خلق وی جوڑی دا دین دے یا پزور چغیوان دا دین دے علکہ سک بودی سک بنا جوڑی سک با کتاب جوڑی سک با مطالعے کی دا تاسو تا چاہے خورو دا اکثر بیداتیان پیران دا دین نقشروانا دا زورم پخفل تاکان دا اخلا شروش انا کا بانگم منگے بس زیم بانگم پلوٹ فکر کے نو پکا خودے خلق و رواج کرے ساجر تے چی لوٹ فکر طرح سے دری ملندر آواز رسے ہر جماعت نزدی جماعتوں نے ہر دا محلے خلق دے بانگ ہوئے دم لوٹ فکر تا ساجر تے تیزدن ملندر آواز رسے صدا سنتے کے پرز تبلیغ والا کار کئی بانگم بغیر لوٹ فکر ہوئی پلو اجتماع کیا منگم بغیر لوٹ فکر ہے
نوخه کوي ولی تکلیف خلق تعالی سره انا ابن عمر بھی عمرہ حضور پر عجب کے کرد عائشہ بی بی وینا دے خوارا عمرہ کی اگر سارا خود نیر دی نبی کریم پر عجب کے عمرہ نہ رکھا ہم مزید چپ شو عائشہ علم و حفظ تی بچت کہ ابن عمر تے لگ مشر یا با تقریبا امزولی ہم بدعتي مولا دې لوی پارټي جوړ کړو ټلته ولاله راو دې او کتاب بلاس کې نیولې ما دې کې راخر د تقدیم معلوم له دا نه کول څوک ورته تکینی مخامخ دیوال ته مخ کې انا کزه مله بند کړي ما کار نه پیږي خلک د مسلمان تکلیف د نفلی او سنتونو نه زیات ته تکلیف راځي مسلمان ته تکلیف رسول و نزان بچکول واجب دی او دا سنت و نفل اول سنت وینا دا دی نفل پده او نفل هم دی تقریبانی پا حرامو کی مبتلا کی تکلیف مسلمانان ترسے والے دیر بچے کے شروع کی من خلق را پاسو مانزلہ رتا ستا چاویلیو لکه تبلیغ والا یو ناشنا خبره کوي یا امریکا کې یو سړی مړ شو کافر نو خدای به زمونږ ته تپوس کوي دا چا ویلي خدای ویلي رسول ویلي خدای رسول امریکا په سمندر لوټي ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الاليم ملعونين انا ټول جهان ته دعا کې چې خدای ورته هدایت وکړي دا دوزخ کې بل څوک دوزي خدای دوزخ له خلک پیدا کوي انا خدای وی ولو شاء لهداكم اجمعين دا خدای اختیار او ټول ته هدایت کولم به کوله خدای تقسیم دی خلق الله للحروب رجالا ورجالا لقصص وسرير انا یا رسول الله بس دې نه په دې عقیده کوي چې دا आवाज اوري نو دا شرک صفات ده نه رسول الله مبارک دې نه نوري دا ملائکه رسي څنګه من دې نه به درود شریف بغیر خطاب صرف مان ذکر راغله دقه شام معصور دین علاوه نه او یو ناتونو کې چې خلک وی راغي او محبت مقصدی باقیدو بنا پناتونو پنځمونو نه ها ناتونو نظمونو کې خلک مبالغه کې غلو کوي او د یو عقیدت د وی لکه خلک وی یا لا اله الا الله ته چرته مله عاشقان وای نو بنا د عقیدو په نظمونو په بیتونو نه او په شعرونو د عقیدو بنیاد جدای د شعرونو په غلوی محبوب یادوري یا رسول الله ته چرته یا رسول انا په ناتونو با عقیدې نه بنا کړی ها او په نظمونو شام دا څرګند خبر رسول الله مبارک و بشر دی انسان او پاکه دی اغي دا هم علم دې چې څومره ورته خدای د وحي په ذریعه راوړي دا هرڅه نه خو نه خبره کما خدای وی فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون او حضور بار بار اعلان کوي قل لا املك لنفسي ضرا ولا نفعا ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير قل لا اعلم الغيب
और कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्ला अल्लाह व मा यशउरूना अय्याना युबअसून। कि बार बार ऐलान करे कि द गैब इल्म बगैर द खुदा न बल चाहता नहीं दे वाले वाय जनावरों फलान की बुजुर्ग भी पनात के अफल कार बगे जब अकीदा पनातुन न बिना नातुन के खलक हुई माशुकी याद है द मोहब्बत इज़हार कहीं न पासे फाकी भी नहीं बिना मौलाना कासिम से बशीर की वीली भी आशिकान हुए आप बिना दाखिदो बशीरुन मीखा अन पनज़मुन अन पनातुन अना आप किताबुन द चिकम अकीदा लिखने द कुरान और हदीस न साबित है शायरान हुए खपल महबूब याद है हाँ बार बार कुरान के ऐलान लाजी और बेपकी भी शक है द कुरान द ऐलान न पस सुख शक कुलिश कुल तो अर्तवा दे टूल जहान का ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्ला अल्लाह बगैर द खुदा न बल सुख नहीं खबर नबियान दे ऐलानात न पस और द शरीफ अहकामात न पस बेशक शुबह वाले पाकीदों के कहे है ना फलान की सूफी वीले बनात के खपल कार बगे मुंह पर सूफियान ईमान न रोड़े और ये सभी पगलते बस ईमान न रोड़ बदलो दखदे द हदीस जिससे कलामी पाए ईमान हम दलाल खैरात मुला लिखली बदल खैरात किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई बखल कार दलाल खैरात मुला आशिकान दी आशिकान पर कलाम बांध अकीदी न बिना की अल्लाह दाखिली रे पंजाब प्रो रावस्ते दल का भखवा दाना दाउल दल ते रावस्त अना औजान ता अहले सुन्नत वल जमात या लका अहले सुन्नत वल जमात दाखिला दा सहाबा किराम दाखिले हम बाब उम्रत मिन रमजान योशिद व अंसार ابن عباس نما غشتو فمانا سنان كنا لها ناغي طويل حضور قوان ليوا في منكر حج وللان لي من دعوي كان لنا ناضح سيف زمن ضبار جيل خانو يوخو دورخي لرا لروكلي دا فلان كي پلارا ودا غزوي پلارا حج له دا ابو فلان قلب خاون يا دي خا وخد خاون من نالي كنوي دا بعد عم قول پلار او دا غزوی نخبل زویا دی یعنی زوجها و ابنها یعنی یشیر بذالک لزوجها و ابنها خاون نو زویا دی او نو اغیبان غپلار و زویلان و ترک نازحن او یو اخی پریخو نمزف علیه پاغیو بکو یعنی پٹی پیو بکو نبل ساروینو نبی کریم اتوی فیدا کان رمضانو کہ رمضان ناشیت میری فیه عمر پٹیو کا فإن عمرة في رمضان حجة أو نحو مما قال عمرة في رمضان في حج سنة برابر دا ثوابونه دي خاص ثوابونه په قياسونو په خپل مثابتي دا نبی کریم چې سویل دی هغه حق انا د دې پنځو ورځو علاوه عمره ټول کار کیږي په دې پنځو ورځو کې مکروه را د حج دا ورځې چې نو ليلة الحسبة بياخد حج نفارش شوي لك عمرة عايشي بيكرة في ليلة الحسبة وزور مبارك تأخذ أعمال لحج كرة شو كم باب عمرة التنعيم تنعيم عمرة دقيا وحديث بار بار عنوانات كدي أحلى وأصحابه بالحج وليس مماهد بن حجر النبي كريم وطلحنا علي سيبدا يمن نراغي حج ورسروه निसिंग अन्यते तड़ल रे माए कुर्बान स्था पछा
देखा उम्र का अन्ना हुए तू पाया अनूर साहबों तेरे उम्र के वे सब मुबारकात लजूद शपी मुमजिमा करी न हुजूर मुबारक भी तमाम तमदा पता हुए चिस्ताजर के बड़ा दोष बड़ा भी ما بعدين وراءه عالم غيب ومطلع على الأحوال الآتية نبي كريم نرى كان يدعى بينكون أنا تو دعوت ورنکه او کافل لا خپل کار به کوي خدای مردار دعوت رسیدل انا حبیبی چې دا عمره په حج کې ټول انساکه نه پاره د کټول مسراقن مالک تاسو کوي نو د ټول عمر د پاره یعنی عمره په حج کې داخله ده قران او تمتع جائز دی غیبه دا نه کول انا نزلت دخول د عمره یعنی جواز د عمره د حج سره یاد انا او بل ابو داود کې بل راځي لکم خاصتا بلال ابن حارث سدائی په جواب کې هغه نمرات فسخ د حج او د پاره د عمره نو فسخ د حج د پاره د عمره په دغه کال خاص او عمره د حج سره کول دا تر قیامت پورې انا عمره کې د حج نه پس کې نو حج نه لازمي او د حج نه چې مخکې وکړو نو به حج ورکړي انا شامه یعنی پدې کې ذکر د حج او صدقې رانه وي ځکه مخکې حج د حضور مبارک کړي و د دې طرفه هغه وایي چې علی کړي باب اجر العمره على قدر النصب شم عمره خودوش خود تکلیف مطابق عائشہ حضور وایي دې په مطلب دی انت تکلیف دې په خپل درکه یا متى چې لازم د میقات مشرب الثلاثين او تاخذ تنين وخلاف لده مستعد ثواب پشان د تکلیف دې تکلیف دې له ثواب د مناسب دې دوه معلومه دي اما او طواف ودانا به ساقط د معتمرنا چې عمره طواف کې د حج نه پس الته شوافی او مالکیان شو کې فرات ورغ غني او حج کې حج نه پس عمره کې انا چې عمره وکړه د عمره طواف د وداع په دې ودریږي بس ختم لکه عائشہ مستقل طواف وداع نه وکړه څنګه رمضان بشورو کو تاسو غلاګم پنځري شامه وقت سکنه هذا بس باب اجر العمره اقرم لسب موي ها او باب الموت من اذا اتاه طواف العمره طواف وداع فاغنش ذا حج عمره دي باندې باب يفعل بالعمره ما يفعل بالحج وصلى الله وعلى آله الطيبين جاہلیت زمانہ کې بد عمره احرام کې دمره پابندي نه ولکه د حج په احرام کې نو احادیث را له شریعت را کې نه احرام کې فرق نشته دغه باب باندې باب دی نو باب يفعل بالعمره ما يفعل بالحج فعمره کې بد محظورات د احرام نظام ساتي لکه څنګه چې د محظورات د حج نظام ساتي په احرام کې فرق نشته په علم نه افاق سره ذکر کوي چې بار بار تیر شو انا ولکه هغه خوشبوئی چې اثر پاتې شي په بدن نو خیر یا پجامو خو چې دا مرکب خوشبوئی و او د دې وجه نه ورته اما طيب الذي بك دا پتا چې کوم خوشبوئی ده په جامو کې چې اثر او ټوکرې پاتې هغه نه ده انا فقلت يوم رأيت أني قد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل الله عليه الوحي مقام النبي صلى الله عليه وسلم وقد الله عليه وسلم
بالکل خیر کی سوریان دا حدیث کتاب تفسیر کی ماتر کرام ہے تفاهم الرحمن اعتراض اور انا خدای وای که سعی مکړه نو ګناه نشته دې مطلب خدای چې نه کولې خلی نه مطلب دا نه چې خدای نه کول دا کړی نو الله یې توبه کوي دا پنځه توبه نه په دې جنا په لاره جمع کیږي به دا مصالحو چې دا تعبیر ولې اختیار کړی شو دا تعبیر ځکه اختیار کړی شو چې بعض قومونه مخکې هم نه کوو بعض بکاو خلصا اصحابنا علینا پانا مخدای پاک ذکر بلا جناحا گناہ نشت دا غیز رکی دا گمان فکرو لکه خدای دا سفر فبارکی وی فمن کانا نرسم فلا جناح سنگر انا سفر اذا دعوتم في الارض فليس عليكم جناح ان تقصروا من الصلاة حالات قصر فرض انا وقال لا يقول الله كل رمضان كما تقول كان فإلا وعين لا يقوم بما إنه من الفعلين كان كان يملكون الفلاة وكان نحن قبل قدر وكان يتعرضون أن يقوم بين الصلاة والمغرب فما إلى الإنسان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأولئك فأنزل الله إن الصلاة والمغرب من شعائر الله ومن قدر إلى الصلاة ولا كان عليه أن يقوم بهما لا تصبر باب متى يحل المعتمر قال ابن عباس غشاش مسلک اشاره کوي ابن عباس صاحب دا رہے ہو چې سړی عمرې لاله مذهب بیان کی د خدای دین په څیر تل الله خدیجی په باره کې کم زیر ورکړل ودا زیر راغلو د خدای په مبشرو خدیجه ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب زیر ورکه خدیجی لا خدای په تاسو کور په جنت کې چې د یوې مرغلرې بجوړې قسم مرغلرې نه باندې کې شوري نه مفتی ستړي واله دا جنت کو چې تړې لار چې هغه ورته ملاوي کورونه باندې او د دې په زیری کې دا کور ولې راځي بالخصوص دا چې د کور زیری ورکه چې هغه کې به د مرغلرې کور شو د دې کور اول هغه کور چې د اسلام نه نوته او د دې هغه اول کور چې د اسلام خلاف دی کې आवाज نه وچت شي او د دې کور اول کور چې حضور ته پکې امن او سکون حاصل شوی نو جزاء د جنس تعاملی نو خدای ورته ذکر بشارت کې کور یادی حاشین الطاولا آیاتی امراتهو دی خلق سر تقاضا پورا کولش منيق مقيم وبطحاك مقيم نبی کریم کی ورہ تعاصو کرنا بے بطحا تنا خیمی التوی بے بیت اللہ تنا منزونا بے التقو لیکن فاصلہ رکھ کافی لیکن دازے نا سٹیڈیم پوری بزل مغل
لدينا ومراضيات عمر سے بریت مجی ہمیں تکڑو رخاضی عیاض او دا نووی او دا امام محمد سے انا یہ ترغیب یعنی منع الاقران اصطلاحی نکولا یہ منع دعوی تمتون نکولا چی پا زمانہ دا حضور شو چی نسخ یہ دا حج دا عمری دا پاوالا یہ ترغیب پہ افراد کے مقصد ہو چی عمری لجدا رازے حج لجدا رازے عظمون مسلک اندار چی سری زان لکولشی بے افراد ورا عقزان لنشکول جدا سفرون بے افراد ورا حضور چولی دکنا تو حضور بے درود شریف ہوئی یہ دل دمون علی سر نازل خفافا قدستو قلیل ظهر عنصر لیرہ سر کملے لکہ يبون عزیز خراب ثم احنا نناشی بالحق بيدا في يوم التربية فرزم بحج حتى ولا أنا تبلغيان وعصر لقولي كسبرا أنا بابا انت ولو خدع الله اكبر بالاخلاق كبرياء وطرعيا رشوة ده كبرياء ده مناسبة زواجنا الله اكبر بيوه عشق كتاكيدما سنا بيوه سبحان الله دخلي تنزيه تبشاء اخرى تخلي ده صفل و ده پستين پاكتي او دخلي بصفاتك علور عغلنا انا بيديك انا خراب وين انا هذه مبتدا مقدرة نحن عائبون تائبون أنا ده حاجي استقبال كور وده القادمين ده حاجي صفته یا دا دی مستقبلین صفت حاجی دو کسانی یا درے پساوی سوری تے استقبال لاور سے حضور مبارک شراطہ پا عمرت الخضا دا دخل خاندان معشمان ورالر یوی مخ کے سور کے یوی شاعت سور کنو درے کسان شو او من دا استقبال لاورلو اصلی حاجی خو پکی دے دے لکالا ساما دا بعض قیدنا واقعیت اشاره نورس مفهوم مخالف معتبر نی چکنی دا دو کسان استقبال شو دا درو نشتے یا دا درو دا واقعہ کی دا انا نسو کسان شو دا معشمان دا بنی خپل خاندان ورل چې کم په مکه چې راځي سار وخت راځه د شپې کور ته مرازه د شپې کور هغه وخت جایز دی چې مخکې نه خبر را لېږلي چې خبر د نه را لېږلي کور ته به د شپې نه راځي انا جائز دا و دا غیر چه مخکن اطلاعی چه خضر تیاریو که نعصافا بنرازه چه خضر خرب پڑای خبر نی سا آتون ویختم ویختی ببوری نا خبر رولیگا چه علام دی صاف سترش انا
تشکیل نه راځي چې مدینې ته راوړي نو مدینې خیز واقعي دی چې راځي نه حتی خپکی نشته نبی کریم چې به د مدینې کندرات ولې د غرونه موخه د خیزه که حبا للمدینه مدینه خوښه نو سم چې هلته ځای که نه چې مدینې منارې په د شپې د دیارلس میلونه ښکاري غرونه نو کله پناه شي کله څرګند د شپې خو بلفونه د لرې نه ښکاري نو ته به ډرایور لږ تیز کړي موټر والا وابلغ وعظم ما يكون الشوق يوما اذا دنت القيام من القيام دیوالنا یا درجات نخي حركها من حبها وخبيتي ذاك مدينة فخر ها فخار جاهلیت دا رسم و چه برانت کنا من در پایا و بیرون وستر پا کوٹین براو قتل نخویوی نوات کل بلوت من ابواره استاذ سے بوئی اطلب الارزاق من اسبابها واطلب البیوت من ابوابها دا رزق دا اسبابنا بکارا رزق خویوی کورتا و دروازین ورننو کی عقیده و وحمی چې په دروازه راشو نو دا خو عمل بیا ځایش رجوع فی العمل لا نو دا کوټې د شانه برابر رواج چې دی کنه اکثر په وهمونو بنای په خیالي خبرو حقیقت نه لري او دا زړې ښځې زاړه شیخان پیران جاهلان دا ورپسې روانه غیر عیب ورکړی شو چې ها ته د مخې نه راغلی دا سفر یو اثر د عذاب ځکه دی کې آرام ختم شي د کور آرام د ډوډۍ آرام خو نی پکې کنه که د جس سفر یم سړی تنګېږي یقینا ناست دی داسې بابت 3 घंटे 4 घंटे چې سفر دې پوره کړو کور ته ځر راځه ځکه سفر د ادا د حقونو د خدای لپاره چې هغه دې پوره کړه حج او عمره اوس ادا د حق د اهلو کا کور ته ځر راځه بلا ضرورت سفر بند دی او بلا ضرورت سفر کې ایثارې دل بند نبی کریم وایي سفر چې یو انسان عذاب سړی نه منکې ډوډۍ او بوس کل یعنی په آرام په خپل طبي وضع معتاده طریقه هلکه کتاب ته ګورم دی بل خوا روانه ښه د پین چې ګاډي کې توره رضا قضا نحمته سړی خپل حاجت پوره کړي د سفر فلیعجل الی اهله کور ته دې راځي ته طالب پیغام چې دې ساعت پسې تللی کې ته جمعې شپې پسې هله کور ته دې بې زر راځي هله ابن عمر را روانو یعنی په مکه کې دیگه نتبر خبر ورلیک صفی بنت عبیر لیکن زمان ملاقات غارم سبا دکنی زمرم بس را روان نچی شفق بلدوب شو شفق احمر راکب شو برحمون بیوکو ماسطن شفق بیت کی بیوکو وقت مشترک بینهما کی ازی ارتباط باوه
بیا بری نبی کریم پتک شان کو اخر المحرم و جمع بینهم. بسم الله الرحمن دا احکام دا احسار دی. زمون مذہب دا چه احسار پار شی رازی پا دشمن هم رازی پا مرض هم رازی. دا نور علماء شوافی چه احسار پا دشمن رازی پا مرض نرازی. مرض کی که تا محصور شه بس احرام کی بے البتہ کہ اشتراک تی کری کہ خدا زبال تا حلالیں گا چه کم دے کے ما تو بند کی نو کولی محصر بش محصر دا احکام دی چالتا بحادی علالا کی کلی گلی دی نشوا او کلی گلی دی شنو غبے لے گے او وقت مقرر کی تفلان کی وقت تبورا کی تقریبا چاہا وقت پورشی دلتا بزان حلال کی و قضاءت لازم رزمون پا مذہب کی کہ فرضی حج و عمرویو کا نفلی وی دی پا نفلی کی نوئی او پا فرضی کی وی نو دو پا احسار کی زمون مسئلہ کی اختیار کرے چی احسار پارشی رازی ام پا مرض رازی ام پا دشمن او قضا کی داوی مسئلہ کی اختیار کرے چی نفلو کی قضا نہیں دیو حضور مبارک حدیبیہ کی بند شو واپس شو و بے قضا نگر اور منوی قضا لدے بے میں عمری نم عمرت القضا رے دیوی دا قضا دا مقاضات دا دے دا صلح را منوی دا قضا نرے لیکن نبی کریم بیلو پرس کا کہ ما تر ستلیو یا بسح کا دل دے جزا اسے درست روان خدا کا سبا جوڑ ملازم سے لکھنے ورکان لازم مسلک ہر چیز کے معنی دا سفر شپاوے احسار راضی دا حکم دا محترب تجاری کی گئی کتبئی کختے ماتشی کناجور چی تو دشمن منشی او دا حسر پا مناسبت کے حسور ذکر کی دے احیاء علیہ السلام پا صفت کے وسیدا وحسورا ونبیا من الصالحین حسور معنی بظاہر جمع نشوکو ہے ودا معنی دا دم خلافہ حسور معنی دے رحبت و فخذک ذکر کی خود سر جمعنی شکو لدا عیب دے پیغمبران دا تسمع ابن پاکی وطبائی و صفت دا بشریت انسان کی قوت دا جماری نیجرانو او نا عاجرو نا دی رغبتو دا خودونا شوقینا لدرلو جرل بے یحیاء علیہ السلام نسالی الوقت الاخرت پر تصور کی جاری اغتا خود سر آیاری یحیاء علیہ السلام معدم ندکر اپا نوجوانے شوید شوید یو عیسیٰ علیہ السلام ندکر یو یحیاء علیہ السلام باقی طول پیغمبران وردنا کلی ولقد رسلنا رسولا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذرية وما كان رسول ياتي بآيات الله بإذن الله لكل أجل كتاب أنا وطمير كلامشي نم احكام بإحسار بتجاريشي وعباس بشي عبيب بلك الله عمروك أنا فتنہ زمانہ وچی حجاج فوجون التوب ابن دفر ومکہ مکرمہ نفس القرآن دار حتى يبلغ الحج ثم محلها الى البيت الأثير دي حضور حدیبیہ کی حلال کا حدیبیہ دا حرم نبارا نیمہ حدیبیہ حرم کدا نیمہ بحل کدا چکم دے کی دی مقیم و رحلو اور چکم دے مفت و حرم نشی دمرو نزدین بیخت اتفاق لے گے اور ابن حمام وی ناجیت الاسلامی سر ایساروی لے گلی ذکر ترمیزی کے راہ ناجیہ اور توی قربان کا ساروی پاکے مرسو نیچے منشی علالے کا پانا پکیر تو مرتمنز دیکھے گا مناجیت الاسلامی سر ہدایہ لی گلیو اور حدیبیہ سپحل کیا انا قلتم کنار مقا وزر
چې کوم حاجت لته هغه پوره شي بیا سمي ساريږي دا څنګه چې طلب د علم مکه طلب د علم هم مکتوب دی مشایخ کې مشغوله کور ته مونږه دا هو چې فارغ شي نه به می ساريږي فارغ تحصیل شي او شذري به می ساريږي به ذکر تو حدا د حقوق الزوج شم فطعنا يوم الرواية وكان يقول لا يسوء لا نعلم حتى رسول الله يوم الرواية ومما رحمته ومن ويرى رحمتنا ويدعونا من أرباب الذي عبد الله قال له وقام لنا ومما رحمتنا ومن رحمتنا يمنع مما رحمتنا ومن رحمتنا يمنع السبيل ومن دې ته وګوره کنه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وجامع نساء ونحر حده حتى اعتمر عاما قابلا بل كان له امر وقضى عليه وبدل شيء حج وضع عمري احكام يودي لمحصى حتى يحج عاما قابلا فكان لبي حج او حج مطلقا ذكر كليك نفلي كفرج انا لا حسر مسألة دلت من على غير حسر لا وحسر قياس كري دلت بغير حسر غير حسر کی تقدیم و تاخیر جائز ہے اور حسر کی تقدیم و تاخیر جائز ہے انا ہمارا حدیث جا بعض من قال ليس على المحصر بدل دې په دې کې شوافی او مسلک اختیاري چې محصر بالحج والامر النقلي هغه بدل نشته قضا نشته زمون مسلک کې په حج او عمره کې قضا لازمي انا دی وی علی قضا لازمي چې بغیر عذر مات کی او احتاج او عذر د شری دشمنی بند کیا مرض پیرا فدې کې په قضا نه وي موږ په دعا صورتونو کې قضا وایو الله ابن عباس وایي انما البدل على من نقص حجه بالتلذذ بدل او قضا پاچار چې حج په تلذذ مات کی یعنی بلا عذر شذ سره تقاضو واما من حبسه عذر وغير ذلك انه يحل ولا يرجع دې به حلال شي واپس کی واپس بشکل حضرات نشت وإن كان معه حسن ومحسن نحر كان لا استطيع أن يبعث به تحدي نشل يقل لحرم زمكة نمالت ريالا كده زمو مسلك وإن استطاع أن يبعث به لم يحل حتى يبلغ الحج محلا أو كل شنو على عليه كحديني أو حرم زمكة شعلك ففلان كده الدورة نزلت بضان حلال وقال مالك وغيره ينحر حجه ويحلف في اي موضع كان امام مالك بھی لیگل في نشتا ارجع کی حلال ولا قضاء عليه لان النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه بالحديبيه نحروا وحلقوا وحلوا من كل شيء قبل الطواف وقبل ان يصل الحج الى البيت لیگل ذهب ثم لم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم امر احدا ان يقضي شيئا ولا يعود نيل قضاء والتوليد ونيل واپس كذا والحديبية خارج من الحرم هذا امام مالك سيب كلام للعريق نقلكم ابن عباس كلام خلاها حدي بليجي امام مالك سيب وي حدي ليقول تاجر تشتعال بيك چالا لكلا تك حديبية خارج لحرمنا دولت الا لكلا امار تك حديبية نما پا حرم كلا نما پا راكي وصاحت پرطرة دا خطول علماء چې دمر نزدیوی چې دا قضیه د نبی ولنه حلاله فالتک انا او مانا حدیث د ابن زبیر د جګړه
मुनासबत की खबर अकड़े वगैरह चलते याद रखना हवाम जमद हामेद मुशद्दद अयो हामात या जमद हामेद मुखफ़फ़ हामा मुखफ़फ़ को प्रेत हो और हामा मुशद्दद ने माश में गोश्त को मुगतो नारे जमा हवाम दा और हामे जमा हामात अदीबान में और तनाफुज दो हदीस और तदफकड़ू कर तैयारी और की बीस देर से पर्चा की मरावलम चना के बेवाए चमुनु खबर अला बड़ा बस्ता तो बजरी पीछ है क्या ना Dafür की इख्तियार देने का अपने पाओ जिक्र करूँ किताब तफसीर की मूल है ना बाब कौल अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल फला रफ़सा हज उम्र की एहराम तोड़ेगी कुछ खबरें बन के रखो जो खबरें न बखो जो सारा गपशप लगे है ना नदी मुक़ज़ियात और आफलान ज़िक्र अपने जिक्र करी के दा हर वक्त खनदे और हज की बिलखुसूस ज़िक्र आशना खुदी ठीक भी गानी खल्क़ सरवाते तई नदी खबर तो बख्याल चाहते मानी दिल भी आजा दिल तबसूर के खब आदर और सखीबियत और पदवानी जगह कई मरगिरी सा लेकिन सीधा दुकानों में होता सामान होने का ना मुझे आपका नसीहत के चाहता क्या वसीयत क्या अगला बताओ पैसों तक पूंजी आते मुझे गिरी से साथ पानी से लगाऊं ज्यादा माँ कम लगाऊंगा है ना नकली अहकाम बंद देते हराम ला तक़्तुल सैद व अंतुम हुरुम नकली शामिल क़त्ल अहजार और मुठ मुठता अहकार ना अलावा कुदरो बुढ़ी हराम पद मकरे बल बंदी या वह बुढ़ी की खल्क को करेली खैर दे नकाल तो उसकी उन्हीं करी बुढ़ी करी गुलाम करी मक्का मुकर्रमा और मेनाव ठोल बुढ़ी दी कोले चमनू ने भी बची आरे इदा पख्तल चिशी हाँ और चिचा करी लेकर शौतल गनम गुलना और बुढ़ी दारे बोले है ना आयात से खुदा मुताम्मिदन खरीदी हुआ खरीदे इख्तराजी न दे कचा पखता मर्क कचा पनिस्याना मर्क ठोल बान जजारा फजज़ाउ मिस्ल मा क़तल मिन अन्नाम फजज़ाउ मिस्ल मा क़तल जज़ा भई पमिसल द मक़तूल मिन अन्नाम अब मक़तूल बयान भी और कदा द क़तल बयान जजा भाई चिद सिंह नाम वजली दावे में चल भाई और या मेरा नाम बयान दादा जजा यानी तो कीमत पर के एक बदल मौर जमुन मसलक की मिसल मानवी असल कीमत के पागी सारवे की दिन वहाँ बले और रूप मजहब की मिसल सूरी असल ले तो मिसल सूरी न मिलावे दिन बे कीमत पर वही फजज़ाउ मिस्ल मा क़तल मिन अन्नाम दा नाम बयान दा क़तल है और जज़ा और दील फजज़ाउ मिस्ल मा क़तल मिन अन्नाम बदल बई मिस्ल मा क़तल मिन अन्नाम दा नाम बदल द जज़ाना अल्लाह
یحکم به ذو عدل منکم قرینه زمون د احناف ده ذکر چې فیصله په قیمت د عادلینو کار دی او حجم بالغ الکعبه دا قرینه د هغوی د مسلک ده ځکه حج خو په څاروو کې استعمالیږي هله شاید په معنا د مصدري دی یعنی مسجد د بحر روان نو ښکار د دریان روان او ښکار د اوچې بند هله دا په ترمذي کې موږ ووایو بعض علما خو ښکار د اوچې مطلقاً بند وایي هر چا چې ښکار کړي که د دلالت او اشاره وي که نه وي که د لپاره وي دې مسلک دا چې د ده دلالت او اشارت وي د محرم او د ده د پاره ني په نیت کې نو دی حلال دی زمونږ مسلک دا چې په نیت ته حرام وي که د ښکار د حاجي په نیتو کې نوم حلال دی خو چې د دلالت او اشارت وي امام بخاري زمونږ را خوښه کړې ده نو دوی باب اذا صاد الحلال فعاد عن المحرم السيد اكله يوم حلال سر اختاركو او محرم لے حدیہ کی رو لے کنو پردیشی نیت تپوست مجد نشتا وداغی علماء مرادو شو چاوی مطلقاً اختار بنوئی دور جدا مسئلہ دا محرم سرے زبح کولشی او کنا کولشی تو وقو فی غیر السید سیدی لکا چرگی غوائی نیقی دا چالالوش نحو لبر والغنم والبقر والدجاج والخير او عدل فتو مثل اذا كسرت قلت عدل مساوي تقول قياما قواما يعجلون يجعلون له عدلة لا بسورة انعام كراغل يعجلون دا عدل فمناسبت کے ذکر ثم الذين كفروا بربهم يعدلون يشركون انا صحابه تلل کنا پاراکی حدیبیه کی ابو قتاده سره سمرګور نو لیک بل طرف طرف دشمنی آرام ابو قتاده حرام نو تړل نو تړل د سړي مخه ته چې دمي خاطر راځي کنه نو کنه دې نو تړل دې نو تړل روانه مدینه نه چې دمي خاطر راځي یو ځل حلیفه د مدینه سره نږدې او مخکې رابط ابو قتاده حرام نو تړل زبد رابط نو تړل او مرګونه د ذل حلیفه نه تړل انا نو د پلان به تو اخر کار دا تقابو حیوانات اسمه سوی با مونگ بچی موٹر کی دم بدا سوی اختیاره ده اوز دی زوگان نیک شرمخان دی زوگان ده او دا اعلان تقریبا نمی انا تا موٹر سر دیلو سر پنکم سر چغو سر ده سر حیوانات تفتی روکی کم دیتا چی دیلو رسی کم دیتا دا شوری انتا دا کاریس دون تختی فاتی کی گا شامل دوی سپرین کریسی یعنی سکرہ باندرانش زمین و دا حضور پا میانس کی سمانے موجود نشی ما حضور پس مخکل آرام لمرگل تمیتا اسکو مناظر ورفت و فرسی شعوان و اسیر شعوان کلب بی کند ورکل اصلا فیو پویا که کلب مزا یعنی کند بمی اصلا ورکل تیز بنا انا نزشپی بنی غطانی و خلی و عراقه ماہی حضور دی کم دیر پر خوضوی فتاہن مقام کی او دادا چی ما سر خبر کولا دادا سقیا مقام انہ سقیا راندی یا مطلب اداری وہو قائلا بسقیا ما خودشکی فتاہن کی پریخلی او غرمی لبرسی نبی کریم سقیا کا کہ اسم فائل کو مانا دے استقبال قائلا یا دا قول نبی
دما تدا خبر کول په سقیا مقام کې دې سړي چې ما پتا هن کې حضور پرېخره یا د خیلولې نه ده چې ما حضور پتا هن کې پرېخره او نبی کریم غرمه طرف سقیا کا وهو قائل السقیا غرمه آرام تبور خیلولې د غرمه آرام تبور قائل یا د قول نه ده یا د خیلولې نه ده انا جو ضرورت سے دو ماں پھر سے مرکز دی سلام میرست کی پاتی دی ستاس ورطلی جسار سیاسی نتیاری علا رسول ختم نکی دیم متحمار وشی خبر اکرا او تعالی ملگا وقا ساتن رضی خنوے وی خرق دے تپو سنکو چی طبیعت زمین دے کریو کنا او دائم راسی پورا خرقشین رضی عام قرون آغا سربی دیر سربی او داسې خپلی لکه دا برګې پټي په سپینې تورې ښکلی حیوان لکه دا اسپسه انا زه دې ته حیران یم چې اس د عامو مذهبونو کې روا دی خو د اس وخې ما چېرته نه لیدلی چې قصابخانو کې خرڅېږي او دلایلو نه معلومېږي چې اثران امام ابو حنیفه رجوع کړی د قول له صحابیانو خو چېرته ما نه دي لیدلی سیند د خان خرڅېږي کوني کبر خرڅېږي سرطانونه او اس مې نه دي لیدلی چې اس خرڅېږي انا د عربو ملکونو کې د خنزیرانو غوښې خرڅېږي لبنان ته لاړ شي اصحابان دکانونو کې پرتې او په دې نیلام د ټوکې بندې کړي کیلو دو کیله ډېره سروی خرڅېږي ده ما حدیث کې ده